ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دل سبحانه وتعالى وتوفيق او داغا برحم او كرم او داغا بمهرباني سرا يو پير بيا منغا يو بلت مخامخ شو و دسترخان دا قرآن و دا حدیث او فا آغا خبر باندی را جمع شو بيا يو بلت مخامخ شو جاغا دا اللہ دا دين سرا تعلق ساتي او غدا الله سبحانه وتعالى دين از دا كول دي دا غدا رازي كولو دا پارا او تقريبا سيوني ومياش خواه شاكيگي چه درسونا نو ديوی بماري دلاسة چه الله سبحانه وتعالى غبا تقدير کی لکلوا والحمد لله على كل حال. یو پیر بیا یو انسان تا موقع ملاوی دا دین دا بینولو یا دین دا اوریدو دا لوی نعمت تا دا اللہ سبحانه وتعالی و لوی توفیق تا، یعنی که زر تخبل خبر او کما او دا مبالغه نی چی دا میاش یونی ما لکسلی چی مڑی ساپا کی نی د دین سره تعلق، د دین بیانول، د دین ازدکول، دی سره زړه ژوندی په دې کار نه کیږي چې ستا په بدن کې صرف سا کته برځي. دا که ته صرف د بدن ژوند یادی نو په دې ژوند سره ډېر ژوندي دي، خو دا فایده نه ورکوي هغه چې انسان ته آخرت کې ګټه ورکي. اصل کې دا زړه ژوندی پکار دی، او دا زړه اله ژوندی چی کلی و سڑی دا اللہ دا دین سر تعلق ساتی دا آغا دا دین ازدکی بیانی او سبحان اللہ تقدیر کی نو گنے سو سو پیرے ما منز کی کوششی کو بلکی اپریشن چی مو کو پنا ہم اور زمائی را دو چی بیا با درس او بیان شروع کو بیا منز کی ما تا تکلیف زیاد شو بیا چی آغا تکلیف اللہ خکو بیا می را دو دا سی شپار سو اللہ سرزی بات چی درسون شروع کو بیا چی با کی راستم دا پریشن غزین بسوزیدو الغرز، یعنی ما دا ازدکر دا خبر او تاستا ما سوسو پیری مخکم بین کرده چی بغیر دا دی دین دا ازدکولو ناو دا دین دا بینولو ناو دا دین پا مجالیسو که دا گدون نا منگ ایسون نیو. بعضو ملگرو ما سر رابطه اکڑی او خپووی چه منگ شد شو او منگ گد ورد شو او دا درسون مکل شرگی ما تازو خپل غم راگستی، زخپل غم راگستی ستازو خپل خبر پری زخپل غم راگستی زکه چی دا ایمان دا کمی گیو زیادی گی دا پا یو زی نی ولا یو سڑه روزان قرآن و حدیث یا بینی یا اوری، یو سڑه پا میاشتو پا گینٹو گینٹو پا ابتو پا دبان دیو خواهوڑی نده دا اللہ خبر آوری نده پیغمبر ادید وانو پا ایمان کی دا زمکیو دا سمان فرق تی دا زمکیو دا سمان یوازی دا نده کافی چی تمات داوی چی ما خوب مونز کهو اب مونز بدی کهو سیده خوچ آقا مونز بدیم سنگ کهو آقام اللہ وعیل ای کی بدیم پا تنشا اللہ دا توجه و کنو خود دا قرآن و حدیث نده او دا دا بیان دا دا درس دا دیسی لگه تا چی بوٹی تا اوبا چه او دی بوٹی تا چی سو پوری تا اوبا چه نو دا بوٹی جوندی ترو تازی چی دا اوبا دی بندی کرده ملاوی شی رو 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 ختمی گی دا کشن دا ایمان دی
چې د ایمانی مجالسونه لري او د علم د مجالسونه د ایمان مړاويش مړاوي کیږي مړاوي کیږي او داسې دا په کته رواني اوس که څوک دا دعوه کوي چې زما ایمان بغیر د دینه ښه او زیاتیږي نو هغه به چېرته غټ بزرګه ولي ولی زه د هغه خبره نه کوم خو موږ کمزوري بندگان د الله دا محسوسه کړې ده چې کله هم د ایمان او د علم د مجالسونه یو سړی لري شي نو د هغه ایمان کمیږي زما دا خبره به غلطه نه وي که نه صحیح ده ښه نن به خبره وکړو د الله سبحانه وتعالى د نعمتونو مبارک او مناسب ده د دې موقع سره دا خبره چې موږ یې وکړو د رب العالمین دومره نعمتونه دي په موږ باندې چې هغه د شمار نه بهر دي نو ځکه د الله یې ګوره یو نوم دی المنان بل نوم دی الوهاب یعنی بې حسابه ورکړی د الله الوهاب معنی دا ده بله معنی د الوهاب دا ده چې تا چې غوښتلی نه یو تا لی درکوي نو ډېر څه داسې دي ډېر څه داسې دي چې موږ د الله نه دي غوښتلي او الله راکړي دي لږ څه به وي چې موږ غوښتلي دي او الله راکړي دي خو نور د الله د اکثر نعمتونه دا موږ غوښتلي د الله نه دي خو الله موږ راکړي دي نو سم خیال دې د دغه نعمتونو مبارکي چې ستا د بغیر غوښتلو نه رب العالمین تا لی درکړي دي او ځکه الله په قرآن کې وایي خپل نعمت موږ ته رایادوي سوي وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنا الله ما تاسو دوب کړي په ښکارا او په پټو نعمتونو کې وأسبغ عليكم را ورولي دي په تاسو باندې تاسو پکې دوب کړي تاسو پکې پټ کړي په هغه نعمتونو کې چې هغه ښکاري دي او هغه پټ دي الله پکې موږ داسې دوب کړي یو ذکر الله په سورة النحل کې او دغه شان په سورة ابراهیم کې دا خبره کړې ده وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها که تاسو د الله د نعمتونو شمار شروع کړئ چېرته زه کینم او د نعمتونو شماروم الله وایي شمار به پوره نه کوي چېرته ګوري او ذکر الله وایي وما بكم من نعمة فمن الله هر نعمت چې تاسو سره دی دا د الله له طرف نه دی هر څه چې زموږ سره دی دا د الله له طرف نه دی هر څه چې څه دي په ذهن کې راځي که نه راته رایاد کړه او زه درته وایم چې دا د الله له طرف نه دی زموږ ذهن کې دی چې دا نعمت څه ته وایي مال ته وایي ټول نه اول زموږ په ذهن کې ریال راځي ډالر روپۍ نعمت دا دی ښایسته کور دا نعمت دی نه نه لږ شاته ځو او زه درته ښیم چې نعمت د الله څه دی ګوره يوازي دي تقول والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا الله ما تاسو د میاندو د خېټو نه راویستې وي تاسو ته د هېڅ هم پته نه وه دا نعمت د الله نه دی بیا څه وایي وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة الله بیا مې دله غوږ درکړو بیا مې دله سترګې درکړې بیا مې دله زړونه درکړو دا نعمت د الله نه دی موږ نعمت صرف دې پیسو ته وایو بس دې نعمت ته د الله وګوره څومره لوی نعمت دی دا د الله نعمت نه دی هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا الله وی بدی انسان باندې یو داسې زمانه هم راغلی وو چې د چا د سره یادولو دا نعمت د الله نه دی چې ته د نیش نه شته کړې ته چا یادولی هم نه ستا د سره څه تذکیره نه وه چې لا ته به یې او الله ته دې دنیا ته راوستې او ستا یو نوم دی او خلک دې پیژني دا نعمت د الله نه دی دا نعمت د الله نه دی الله څه وایي انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج الله ما دا انسان پیدا کړی دی د هغه قطرې نه چې هغه د مور او د پلار یو ځای شوي دی او د انسان ته پیدا شوی دی دا نعمت د الله نه دی الله ربالعزت په بل ځای کې څه وایي یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم ای انسان ته څه شي دوکه کړی دی مهربان رب نه
تأخير سيشي على ولي دا لانا دا لا دا ديننا دا قد عباداتنا كم الذي الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك اللوي أغرب چتے پیدا کرے نو بے برابر کرے نو پاندازے دلے بیان دامون در کری دی خیستہ خیستہ نو بے دلے و مزیدار شکل در کرے دی جاگتا سر مناسب دے در اللہ نعمتونے نی منگ تا جی تا چاہتا ہوئے چیرہ شکر ادا کو شکر قرضی دی نو یعنی دے نعمت سب دی تو جی قرضی ختمیش دروغ بدن دا صرف بہر تمز دی بدن کی کماؤتا سوچی گو گنا بے شمار نعمتون اللہ منگل را کرے دی دا پورن اوچت نعمت چا اللہ منگل را کرے دی آگا دا اسلام دا نعمت دی کہ او سڑے غریبی او سڑے بچی نکی او سڑے بیماری او سڑے کالغرز بہر قسم امتحان و مصیبت کی پروتی دا وڑا خواہ برا دا دا دی پا مخ کے چا اللہ سبحانہ وتعالی یو سڑی تا دین نصیب نکی دا دیر اکٹا خابرا تھا تا تا اللہ دین نصیب کرے ما تا دین نصیب کرے تا تا اللہ معلوم دے ما تا اللہ معلوم دے تا تا پیغمبر معلوم دے ما تا معلوم دے زمان پی ایمان دے دا لوی خزانہ دا زمان ہوتا سر دا خبر دا نعمت با جنتیان با جنت کیم رہے دے چی شکر دے چا اللہ منگ تا دالار خوالی دا نسبوا إلى جنتين بجنتك وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وشكر دا الله دي چه منك تي لارد دي جنت خولي و لارد دين رات خولي و او كچر تا الله دا لار منك تنو خولي و منك تا لار نمي دا لوی نعمت دا اللہ دے چھے موتا تے لار دا دین خوالی را موتا تے قرآن و حدیث خوالی پا دی باندی زمانگ سترگی یخی کری دی پا دی سر زمانگ زمان مطمئن کری دی دیکھ خوش شک نشتی چھے دا اللہ لوی نعمت پا دی پسی پا دی دین اسلام پسی اچت نعمت چھے اللہ منگل را کری دی آگا دا روغ بدن دی اوزا با خبر دی روغ بدن ببارکو کن دا موقع مناسب دا اسلام پسی اچت نعمت چی منگ سر کم دے اگا نعمت الصحة والعافیہ روغ بدن او دا عافیت دا نعمت دا دی تپوس مکو جلا سمر اچت نعمت دے ولی کدا بدن دی روغی نو کم دین ترب تا چی اللہ تا تا ہدایت کردے پاگا دین باندی وم سوی عملو کی او چی دا بدن دی روغ نی ال تا وم بیتا کم زورا کیے گی او زکا حدیث کی در ازی مشہور حدیث تے دا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما امام بخاری روڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ دو نعمتون دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دے پا بارکی دیر خلق پا دوکہ کی پراتے دی خلق پا کی دوکہ شیوی دی پوشیوی ندی یو روغ صحت او دویم فارغ وقت غبن پاربی کسیت دا غبن دا ٹکے منگم استعمال ہو پختانے میں استعمال کلوی پلانی سر غبن شوئے دے بایے کی او دا غبن سے یعنی دوکا تاوان ستا سوچ دائی چی یعنی ما دا کار صحیح کردے دے ما گٹ کردے دا او چی کل تا غزی تا ورہ سی نو تا تخکاری شی جتا سی چل کردے تا تاوان کردے دی تاوی غبن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی پا دو نعمتونو کی یا دا دو نعمتونو پا علا دا خلق پا دوکا کی پراتی دی او زانی دوکا کردے دے اگر روغ صحت او دویم فارغ وقت کدا حدیث پا لند معنی دا تا بیان کم کنا او پا آسان مطلب نو آگا دیسی گویا که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگ تا دا وی وی چاچی دا دو نعمتون پا صحیح طریقی سر استعمال نکرو نو دا زان سر دوکو کرا زانی پا دوکی کوا چو بل خسو کونی شی دوکا کولی روغ صحت کدا دی نعمت قدر لیدل گواڑی کنے نو اسپتالوں نو تلار شے اسپتالوں نو تلار شے تب وینی چی دا سمر اوچت نعمت اللہ سبحانہ وتعالی تعالی در کرے تلار شے علتا پا اسپتالوں نو کی چی کم خلق پراتے دی پا کٹونو کی دا کلونو دا میاشتو تلار شے علتا ہو گورا دا زلبی ماران تلار شے ہو گورا
چې ګردی خراب دي په مخ راځي صفاکی تالته وګوره لاړ شه خپل سننه چې ساده موته به صرف زړی چریږي صاحب کې کتب راځي هغه وینه ته لاړ شه چې نوري بماریانې په هغوی باندې دي او پراتی تا ته پته ولګي چې رب العالمین خو تاله د بادشاهي یو تاج درکړی دی او زه دا خبره بار بار کوم تاسو زما نه څو څو پیر اورېدلي ده د انسانانو کې مشکل دا دی چې دوی همیشه هغه یو نعمت رایادي کوم چې ور الله نه یې ورکړی هغه به یو څو وي د شمار او هغه بې شماره نعمتونه چې ور الله ورکړي دغه نه یادوي او دا بې وفایي ده د الله سره دا بې وفایي ده د الله سره بلکې د انسانانو په باره کې هم موږ تاسو ته دا وایو کله موږ نصیحت کوو دې سره ته ووایو کنه لکه ستا ورور دی یا دې ښځه ده یا د ښځې خاوند دی ته د دې یو خبره مه راټینګوه یو کمی په ده کې دی صرف هغه راټینګ کړی بلکې د دغه ښه کارونو ته وګوره په ده کې ښه صفات څومره دي دا موږ تاته د انسانانو په باره کې وایو ته دې ته مه ګوره چې الله دا یو نعمت ماله نه دی راکړی ته دې ته وګوره چې دا بې شماره نعمتونه چې درکړي دي او دا راته م ووایم دا یو نعمت چې نه دی درکړی په دې کې هم ستا دپاره خیر دی خو ته به پوهېږې نه دا هم نعمت شو دا هم احسان شو چې الله تعالی دغه نعمت نه دی درکړی او ته به پوه نه یې ځکه چې هی کې ستا دپاره خیر نشتي که یوازې موږ د روغ بدن ته سوچ وکړو کنه نو دا رب العالمین موږ له یو ناشنا نعمت راکړی دی او ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې امام ترمذی راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا حدیث د ابو هریره رضی الله عنه دی ويبادروا بالاعمال سبعه دو قسم حالات راتلون مخكي مخكي نيك اعمالك هل تنتظرون الا فقرا منسيا تاسو ګوره په دې انتظار نه سي چې دې شي غريبي د باندې راشي چې دا هر څه د نیر کې بیا به دینداری کوي پای کې خو دینداری نه کوي چې دې شي غريبي د باندې راشي کنه چې دا هر څه د نګړ وړ کوي ير کې ته بیا د الله بندگی کې لکه دې بس ته چې وې راځم اړه دینداری طرف ته الله بیا او بیا دې کسه په دې انتظار کې دی چې کله زه غریب شم او د هر سره نه ګډوډ شي بیا به دینداری کو دویم پیغمبر صلی الله علیه وسلم او غینا مطغیا په دې انتظار کې چې دسې مالداری د باندې راشي چې هغه دې سرکشه کې د الله نه دې لرې کې بیا به دینداری کې او مرضا مفسدا دې لپاره ما دا حدیث وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي تاسو ګوره په دې انتظار یې چې دسې بیماری د باندې راشي چې را بدن د له ټول ورېږي بیا به دینداری کوي د الله او هرما مفندا یا د باندې بوډاوالی راشي چې د دماغ دې پکې ګډوډ شي او موتا مجهزا یا د مرګ په انتظار یې چې مرګ راشي بیا به دینداری کوي او یې دجال که نه د دجال په انتظار یې چې دجال راوځي بیا به موږ دینداری کوو او یې ساعه که نه قیامت ته پراته یې چې قیامت راشي بیا به دینداری کوو فالساعه ادهى وامر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قیامت خبره ګوره بیا ډېره غټه ده نو ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم نیک عمل وکړه مخکې د دې نه چې په تا باندې داسې بیماری راشي چې دا بدن دې له ګډوډ کړي دا نیک اعمال هم بیا نشي کول او نه په نیکو اعمالو کې هغه شان خوني لکه اوس یو روغ رمټ سړی دی روغ رمټ دې د شپې تهجد کوي یو سړی دی په هغه باندې غټه بیماري نه ده زه درته غټه بیماري نه وایم یو سړی دی په هغه باندې صرف تبه ده او تبه بهم سخته تبه نه ده اسې هغه ابتدایي درجې والا تبه ده دی به د هغه په شان تهجد وکړي هغه کوم چې روغ دی دا ګوره صرف معمولي تبه ده د ده طبیعت خراب ته دی ودرېدی نه شي دی غواړي چې په ځان باندې کمبل رواچي دی دوایانې غواړي دی ارام کول غواړي دا ما تاسو له معمولي مثال درکړو ستاسو په دې انتظار پراته یې چې یاره دا بدن به زمونږ بوډا شي کمزوری به شي بیماریانې به وي دردونه به وي فریادونه به وي نو بیا به زه الله طرف ته واپس شم او ځکه د امام وهب بن منبه رحمه الله ناشنا خبره ته ذکر کوم هغه وایي وایي رؤوس النعم ثلاثه د دې ټولو نعمتونو سرونه درې دي دا څومره نعمتونه چې الله موږ لره کړي دي نو بنیادونه او سرونه یې څو دي درې نعمة الاسلام اولنی بنیاد د نعمتونو او د ټول نه ګټ نعمت هغه د اسلام دی دې کې شک نشته نو دویم نعمة العافیه روغ صحت او روغ بدن دا د نعمتونو سردار دی په دویم نمبر کې وجه دا ده که تا سره د دنیا هر صحیح که نه او بدن دې روغ نه وي نو ته د هیڅ شي نه مزه نشي اخیستی نو دا بنیادي نعمت شو
دريم نعمة الغنى دمر مال الله تعالى دركي چي تبي دا جون تيري تبي انسانانو تا محتاج ني تا ترزق ملاويگي دا غط نعمت نو دا نعمتونو سرو نسوشو دري کم کم اسلام روغ صحت مال و رزق پراخ ديس رستا جون تيري او ذكر پیغمبر صلى الله عليه وسلم حدیث كوي دي حدیث تا غوك كيري خا او بيا ما تا دووي چه دا نعمت تاسو كده چا سره نشتی پیغمبر صلى الله عليه وسلم و امام ترمیزی دا حدیث را وڑه دي تا غوك كيري من اصبح منكم آمنا في سربه پا تاسو كي چه پا يوسلی باني سحر راشي پا ديس حال كي چه دي پا امن كي اولاني خبر امن دي معافا في جسده بدن روغ دي عنده قوت يومه او ده سر ده ده ورزي رزق دي زمان سر ده کلونو پروت ده وبيام وگيو من سر ده کلونو سشتم دي زمان ده نوسو کر وسو سشتمو من برابر کرده وبيام گو ره وگيو کدی ران تپوسو که دوم را شکوی با تو شروع کو جتا برا تا بجڑاش یو سره ده سحر را پاس ده پا امن که ده ها بدنی روغ دی ده دی ورزی خوراک و سر دی فکأنما حیزت له دنیا لکا اللہ چی دت دا دنیا دی سر جمع کری و را طول کری طول و سوال داری زان لجواب برکی پتا سو که ده چا سر ده نعمتونه نشتی ده تا چی پریاد که تا تویم ده چی همیشه دی شکوی شکایتونو ده خلا وازنی ویلی یا بس یا ساکت برگی یا بس یا پیسی یا بس مزدوری یا بس ده دی نعمتونو که تاثر کمیو نشتی امن روغ صحت ده ورزی خوراک تا تا اللہ ده دنیا طول ده سرا جمع کری ده سوا کم سلی چی دی نعمتونو تو گوری ده جون خسته تیری لکه پا دیو ده ده حقیقتو همچه پا دی که ده عرب زمان نخدی بی خصوصا ده دی ملک ده عرب ده دوی سرا لوی غم نی یعنی سبا و بل سبا و ابتا و کال و دوا و بچی و نه دیر دقا ورزی شکر ادا که دا اللہ چی یا اللہ ننز دیر برابریم یا اللہ استا شکر سبا لولا اللہ دا گئی نخور کئی بل ورز ولا اللہ دا گئی نخور کئی سکر چالتا دیر اللہ شکر ادا که واللہ ویولا ان شکرتم لعزیدنکم کتاسو شکر ادا کو نزرتا نعمتو نزیاتو از زمان خلقو در چلاشی اکثر ویم لگنیم اکثر ویم زمان گا که لگ دیسی دی چرا خصیفت پکی نور اکثر دائی خالق سنگی بس تندی با تریو کی ای تندی تریوالی نپتو لگ جی دیوس قیسش تاٹی خو خدا دی جی نوری مچیڑا کنی دیر تا فائل پورا را کولا ہوئی حالانکی دا دب خواب زمکی زمکن زمکی بی کور نبنگل بی بچی دی خب بینکی پیسی دی خب مزدوری روانا خدا دے چی شکر نا دا که رب العالمین دقشان خوار ساتی دا مرگا پوری نو دی حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما ولی ذکر کو چی دی حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو سے ذکر کرے روغ صحت ہاں یو سڑے پا امن کی دے سار رپا ست پا امن کی دے دو رزی خوراک و سر دے او بدنی خانہ دے دے بس مزو والی اس مزو دے ناری ده ایشی خود معمولی پا من که هر چه باندی دیسی سنسه بیماریان خود مراگی دی کن معمولی بیماری چه بطارا شه استاد جب خون بدل شی سشه دل خون در که تردی چه اوبس که کنه اوبا ده دمانی بدل کی سبحان اللہ او ده غط بیماری نه ده صرف لکسات تا پار استاد جب خون بدل شوی دی منگا اللہ سور و چت نعمتون را کلی ده منگا سوچ نکو اللوي وفي أنفسكم أفلا تبصرون اللوي استاسو پا دي زانونو كي زما ده قدرت غطي نخي پرتي دي هوگا جره تاسو وطو بورا كمانگ سب دي بدن كي سوچي بوگا يعني زتا تداو مرازا دي سترگو تو بورا دي غوگونو تو بورا دي صرف نور عرص پريا دا سترگو بورازا ما استادی چرا سترگی کورو کلی تما تخکاری زیتا تخکار دیس خلق بودی دنیا کشتی چاگر تصیب تو رو تیارت
هغه د سر دا شی پیژني نه چې دا سور څه ته وایي دا سپین څه ته وایي هغه دا پیژني نه چې دا اسمان څنګه دی او د دې ځمکې رنګ څنګه دی دا غر څنګه وي هغه ته دا پته هم نشتي هغه هیڅ نه دي لیدلي او ما ورته هر څه اینو ښه واضح اینو ښه برابر اینو او ځکه په سلفو کې یو عالم تیر شوی دی بکر بن عبدالله رحمه الله هغه دا خبره کړې ده ډېره ناشنا ويا ابن آدم إن أردت أن تعرف كثرت استدى إرادتي تأوبي جني قدر دا آغا نعمتونو چه الله تعالى در كده يا در كده دي فغمض عينيك نوري سمكا دا سترگي سي بندكا أو تجربة كي دا سترگي سلب دي سي بندكا أو چه دا دي سي نور زلري نظم زبل نعمت توسنه دون ببدنكي دا سترگا بن که یو سو سیکندو دا پارا و سو چوگو که دا دیسی وید همیشه دا پارا نو تا بسه کنه دا کم زینه با دیل نظر راوله دا کم زینه با تا دیسی سترگی راوله و جاگه سعی کار کوله دا سترگو نظر معمولی کم شی سوک بگی سنیشی کوله چی سترگی بلکل نی نو سو بسو که چی سو پور اللہ نیو بخته او بیا دیسی زا و دی بنا دا نور اندامونه چی کم دی دا قیاس کوا نو خبره که یعنی ما شروع دیزی نکلیو چی دیر بازو خلکو دا سوچ دی چی نعمت ستا ہوئی مال تا ہوئی نا هر سا چی منگ سر دی دا دا اللہ دا طرف نا دا اللہ دا طرف نا نعمت چی نو بیدا یاد که چی دا نعمتیون دا اللہ دا طرف نا دی دا روغ صحت و دا هر سر اللہ دا طرف نا دی دی که دن نیو دعوت پروت تی چی دوم را خید سر کلی دی نو شکر خوی ادا که ہوکن چی دوم را خد سر اللہ کری دی نو سکوا شکر ادا کوا درانه خلکوی درانه سپکنه درانه خلکوی چی سوک در سر خو کی چرت بیره او انسان که در انسان سر دیر خو کی خو اغا بیام لگ دی دکه چی انسان انسان دیسی نیش ملاوله چی غریبی و لخد بکی چی سو پوری اللہ نیو بختری او بیا دیسی پسی زا کمی مندی چی منگ سر احسانان و انسانان والی دی اگر بیام سن سس دی نمگلی دی پورنی دی نو احسانات دا اللہ اغیط و گورا چی اللہ دا سر فکری دی نو اگر بسنگ یہ رہے منگ لپا کار دارے چی دا اگر رب شکری آدا کو دا اگر حمد ہوئی دا اگر سنہ ہوئی بیا ما دا خبر سو سو پیری توسط زکر کریم چی شکر آدا کول پا دری تری قوس رہی چا تا ہے پا جبی سر پا اندامونو سره او پا زره سره شکر دا اللہ با دا که پا جبا پا اندامونو پا زره پا زره سنگا چستا دا عقیدهی چی دا نعمت تا چه طرف نه دا اللہ طرف نه دا شکر دا کولی پا سر پا زره پا جبا خوازیه دا تا الحمدللہ وی تا شکر دا اللہ وی تا دا غصناوی تا پا جبا دا وی چی دا هر سمال اللہ را کردی دا شکر دا کولی پا جبا پاندامونو بانی شکر ادا کول داری چی سچی در اللہ در کلی در تا در اللہ پا دین که استعمال کی لکه دی جبی در آش جب نعمت تی کنی دی نعمت تاس ویخی که دی اصلا دیر وقت تیر شوی تاس وصل و دی شوی جب در اللہ دیو نعمت تی دا نعمت تر اولا گی پا کنزلو کی استعماله پا فحش خبرو کی استعماله پا فساد کے پا چغل خوری کے پا منافقت کی استعمالے پا کار دعوا چی دا جبا چی کم اللہ تعالی در کردے دا دو موچت نعمت چی دا تا دا قرآن پا تلاوت کی استعمال کردے دا تا پا چا تا پا نصیحت کی استعمال کردے پا دی باندی تا فائدہ منی خبری کردے ویناغانی دی کردے چی دا گئی دلاسا معاشری تا قوم تا خلکو تا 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 فائدہ در رسید دے خواہ دسترگی ملک خوچی اسڑے رہو لگی ان پا دیس ترگو باندی پا ٹک ٹاک کے او پا فیس بک کے او پا یوٹیوب کے ناروا حرام در زنانو تصویران فحش پلمونا سندری دمتوب او دا بگوری سمر ظلم کی سمر ظلم او ما تا اس تیو مثالی او پیر زکر کڑو چیزا اس رہو لگم او دا پنتال درکم حدیہ گفت چی داوالا زمان ترپ نستا دا پارا حدیہ شو تا دا پین روالی او پا قاغذ مانی پا ما بسی کنزلی ولی کی زبا سم رخا بکی گا چو را ما دل قلم در کنو ظالم پا اک قلم تر اولگی دی پا ما بسی کنزلی ولی کلی
رب العالمين دل اندامون او بدن درکو نو ترا ولگی دا اقا بدن دل اللہ پا دشمنی کی ولگو اخی استرگی دل اللہ در کرد آگا استرگی دی پا اقا سکی ولگو لی سنی چا اللہ منع کرد اگا جب دی پا اقا سکی استعمال کرد سنی چا اللہ منع کرد حالانکہ در کرد دی دا نعمتون اللہ جی بیارا شدیسی گورا دا اخپا دا اخپی دا اللہ سمو اچت نعمت تی ترا ولگی پا دی اخپو بندی آگا زیتا لرشی چا آگا زیتا تلا حرام تی یا دا آگا کار دا پارا پیلار چی آگا کار حرام تی نو دا دومر نعمتون چی اللہ منگل را کری دی که غواری دا چی دا نعمتون برقرار پاتی شی نو اولین کار بسکی شکر بایدنگی او شکر دا کولو دری طریقی منگ زکر کری چی دا دری وانا پتا کی دن نگی دویم خبر دا یا دا ساتا کت دا غواری کنه چی دا نعمتون چی تا سر کم دی دا برقرار پاتی شی نو دا اللہ دا دین خیال ساتا دا اللہ دا دین خیال ساتا رب العالمین ستا خیال ساتی دا بدن بدیم خی دا مال کی بدیم برکتی پا دی بچو کی بدیم برکتی پارس کی بدی برکتی شرط سدے دا اللہ دا دین بخیال ساتا زبیت دلیل خیام الحمدللہ دلیل دا امام احمد امام ترمیزی حدیث روڑا دی دا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ مانا تا اس طبعی آجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگتا نسیتون کردی وی ما شوم یوسو خبری تکوم یادی که یوی تداوی لیوا احفظ اللہ یحفظک احفظ اللہ تجده تجاہک دا اللہ حفاظت کوا دا اللہ حفاظت مطلب سدے دا اللہ دا دن حفاظت کوا خدا دن حفاظت سدے یعنی سچی رتا اللہ ویلی دی دا کولو اگا کوا چرا سن من کردی اگین منشا یحفظک پا بدل کی با رب العالمین ستا حفاظت کی نستا حفاظت بسن کی یعنی سچی در اللہ در کری دی دا دیب اللہ حفاظت کی او دا بدر نگڑ وٹ کی چی سو پوری تا دا بدن دا اللہ پا دین کی استعمال ہے کنا غمی مکہ او دا با اللہ ساتھی او زکر دا بعض علماء ببارک رازی چی دا پخانو علماء ببارک چی دا سل کالو نزیت تا ہوئی عمرو او خلق طاقتور او عقل بے برابرو استرگی بے برابرو بلکہ دا بازو پاکی بچی مشیوی جی او دا سل کالو نای برو عمرو وی او پیر پاکی او علم کشتی تختل او عمر سل کالو نا برو نو دی چی دی کشتی نا کزیدو نو دا خلق رو رو کزیدو دا ایسا توب ہو نو چاو تیوی سبحان اللہ دی عمر کی پا دی عمر کی تا دا کشتی نا توب ہوئی نا غدا سی راونی و تیوی دا اندامونا منگ پا زوانی کی ساتلی دی رب العالمین را لپا بڑاوالی کی ساتلی دی دا اندامونا منگ پا زوانی کی ساتلی دی ذکر اللہ پا بڑاوالی کی ساتلی دی نجیوس اندامونا تراولے گی پا زوانی کی تباہ و برباد کی دا اللہ پا نافرمانیانو کی دیکھ کے پا سپاتی شی جکر تا بڑاش بڑا نا راش زوانان دا توقع پا زوانی کی چو توقع رتبا جی دا گا ساتی وزی رولی گی مری دی گناونو دی درجی ترسولی زمان خواد رازی کن راشی تا پوسونا که مسئلی واللہ چو تو گوری تو جدگ دی مری پزوانی که برکت نئی بدن که برکت نئی یو درد دیو پلانے دیو تکلیف دیو دا دیو دگا دیو تولی گلی شکوی عمر دی سو دی لگا تا دور گلی شکوی گئی یار زمان خواد شپکی شویش روانی ہو نو پا شپکی شویش تو کستا دا حال پا دیر شو کستا دا حال پا سلویخ تو کستا دا حال نتی چی پنزو سن واو رستا بسحاری در رب العالمین در دین خیال ساتا اگر بستا در بدن خیال ساتی اگر بستا در دقا نعمتون چی در کم اللہ در کری دی در دی بخیال ساتی او در دین خیال ساتل چی تا در اندامون در اللہ پا دین کی ورکی در دین خیال ساتل دی کن زکر در زیم استعمالی که در اللہ پا دین کی ورکی در موقع بیا بار بار نرازی در موقع بیا بار بار نرازی اگر حدیث منگ سو سو پیرے بین کرے پینزہ خبری دو پینزو نمخ کی غنیمت وگرنا کمی کمی زوانی دو بڑاوالی نمخ کی روح صحت دو بیماری نمخ کی غریبی دو مالداری نمخ کی مالداری دو غریبی نمخ کی مرگ دو جون نمخ کی او فارغ وقت دو مصروف کی دو نمخ کی دو چک نعمت ہوئی تھی چی دا دی غنیمت ہو گرد که دا زوانی ہو دا روغ نعمت دا روغ صحت مزیبا کی بیا با دی
چې کله بیمار شوي که نه او بوډا شوي نو غم به دې دومره نه ځي که چې تا په ځوانۍ کې هغه څه کړي دي چې ته پې خوشحاله یې ښه چې اوس دا ځواني مو ته تباه برباد کړو دا روغ صحت مو ته د الله دین دپاره استعمال نه کړو او بیا موږ بوډاګان شو یا بیماران شو زموږ په زړه کې به څومره ارمانونه پاتې شي پاتې شي که نه که ته په هر څه کې استعمالوې او تا نه تپوس کېږي نو ولې په ښه کار کې نه استعمالې لکه ته دا سوچ هم مه کوه چې زما دا روغ بدن دی بس دا دسې دی او زه به په هر څه کوم چې سمې وکړو بیا خبره ختم شو خبره ختمیږي نه د دې بدن الله تپوس کوي قرآن کې الله څه وایي ثم لتسألن يومئذ عن النعيم په هغه ورځ به الله تاسو نه تپوس کوي د څه په باره کې د نعمتونو په باره کې الذي بتبوسكي إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا اللوي دا غوغ دا استرقي دا زلاز بقروا دي هرس مباركي تبوسكو دا مزايكوا دا خيست سهد دا روغ سهد اسمو قده او ما محسوس اكده او صرف دانه چې ما محسوس کړه یعنی ګوره ما باندې بیماری په ما باندې راغلې په ما باندې د بیماری د لاسه ما ته خو کمی و خو د هغې د لاسه نورو مسلمانانو ته څومره کمی و کومو چې دین یې زده کوو کومو چې بیانونه اورېدو کوم چې د دین طالبان او دین یې زده کوو دانه چې د هغوی صحت خراب و صحت زما خراب و کمی هغوی ته و نو چې ما ته به څومره کمی و دا چې معمولي سخته راغله او تکلیف راغی نو ګوره ډېر لوی ارمانونه به وکړو چېره ما دا کړی وی ما دا کړی وی ما دا اوس ته سره موقع شتي ښه دینداري به کې وکړه د الله دین یې زده کړه دې درسونو له زور ورکړه دې چې کوم عبادت دې مخې له راځي هغه کوه ځکه چې اوس ته ځوانۍ کې ښه زه درته یو ذکر ښیمه ناشنا ذکر او تاسو کې به اکثرو ملګرو ته یاد دي دا چېرته مه هېروئ حديث امام بخاري رحمه الله دي اگر اوڑے دي معاذ بن جبل رضي الله عنه وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم اخذ بيدي النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم يو پیر زمان على سوره وي ما تيوي يا معاذ اي معاذ وي موتي لبيك يا رسول الله حاضرين وي ما تيوي اني احبك زغور بتادير ما ينيما ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم معاذ دي. أغوتي يا رسول الله وأنا والله أحبك وزما دي بالله قسم يجوز السلام قول سوى مينكو نبي غمر صلى الله عليه وسلم بيهواورا يوسو خبري يوسو ذكرنا يوسو كلمات تتخيمة تدادنا ترتباتي نشي فرز من زن ورستو وهي بمخ أغوتي يا رسول الله ويخا اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك دې کې څه دي یا الله زما مرسته وکړه په دې کې چې تا یاد کړم وشکرک یا الله زما مرسته وکړه چې ستا شکر ادا کړم وحسن عبادتک یا الله زما مرسته وکړه چې ستا ښایسته بندګي وکړم یعنی ته د الله نه دا غواړې چې یا الله ما له طاقت راکړه چې دا کوم نعمتونه چې تا ما در کړي چې دې شکر ادا کړم نو چې کله په مخه ته دا ذکر وې او الله قبول کړو نو الله به درته توفیق درکړي د شکر دا ادا کولو تا درنه چېرته پاتې نه شي او دغه شان یو حدیث کې دا راځي د جبیر بن مطعم حدیث دی او امام ابن ماجه راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه دا وایي عبدالله بن عمر نه رانقل کوي عبدالله بن عمر وایي وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د سحر او د ماښام په اذکارو کې دا لازم وي دا به هم انشاءالله امید دی چې ډېرو ملګرو ته به یاد امید دی او امید کله صحیح کله به صحیح ځي کې نه وي خو امید به کوو انشاءالله يو دا دعاء بيغمبر صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي یره چې دا دعا در الله قبول کړه کنه نو ته بیا غواړې نور څه ترجمه واوره یا الله زه تانه عافیت غواړم روغ بدن درنه غواړم په دنیا کې په آخرت کې بخنه درنه غواړم په دین کې او په دنیا کې په بچو کې یا الله عافیت راکړه
يعني بچول زما روغ صحت ورك زما په مال کې مال عافیت یعنی دې څه زما په مال کې ما ما ته مره رسو چې ما خپه کوي په ما مصیبت مراون اللهم استر عوراتي يلا فما بني پردي روا چوا يلا زما يره ختمك وامن روعاتي يلا زما يره ختمك يلا زما حفاظتك ګور دي دعات يلا زما حفاظتك د مخ کنه د شان د خيت ربنا د قسنا د بري نه د لاندنا کچ اوس د قبول شي چې دا الله ستا قبول کی دا دعا نو تنور د الله نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بدا دعا ولی کولا ذکر چی اغتا دا پتو چی دا روغ بدن سمرو چت نعمت نو ذکر بداوی چی یا اللہ عفیت را لراکا یا اللہ ومی ساتا خیال می وکا حفاظت می وکا او ذکر با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو دعا گوختا امام مسلم دا حدیث را وڑے عبداللہ بن عمروی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا دعا گوختا اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا الله زتا پوری پنانی سم د دینه چې دا کوم نعمتونه چې تا مال را کړی دا ختم شي وتحول عافيتك او دا عافیت چې دی مال را کړی دا روغ صحت چې دی مال را کړی دی چې دا چرته خراب نشي دا دعا بولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخته ځکه چې هغه ته دا پته و چې دا روغ بدن یو چت نعمت بلکې سبحان الله دا ناشنا روایت تا امام ترمیزی را وڑے دے عباس رضی اللہ عنہ سوک تے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترہ کشک کیے عباس رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسیرا گئے وی یا رسول اللہ علمنی شیئن اسألوه اللہ اے دا اللہ پیغمبر دیسی سرہ توخائی چی دا اللہ نے وارا أقول تيسل الله العافية دلنا عافية وارا تلا بدن ديروي لا سهد ديرو مصيبتون امتحنون دي الله وسهد أقول ما يسور زي تيري كلي بيار عالما إما تيجي رسول الله علمني شيئا أسأله الله ما تسوك هجزة دلنا وارا ويني سوك غرصة ده ده ولا خبره كاري پیغمبر صلى الله عليه وسلم يا عباس عباس ايد پیغمبر تر سلو الله العافية في الدنيا والآخرة دلان عافية وارب الدنيا كي وباخرت كي نوچي تدعوه اللهم إني أسألك العفو في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة او دا الله قبول کی په مخه دا ذکر وای چې رب العالمین دا نعمت تعالی چې کوم در کړی دا سی دا پتا باندې برقرار وساتي اخر کې زما تاسو ته دک نصیحت ته چې دا کمی دعاګانې کوم اسکار چې وسوم تاسو ته وخو د دې ور ډیر کوي د رب العالمین شکر ډیر ادا کوي او پاغه لګو کی شي پاغه لګو کی او ځکه یو روایت مې زین تراغه امام احمد راوړی دی په زهد کې عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ یو پیر ناس جمعات کی یو سڑے پدی جمعات کیو دعائی گوختا لسونی وچت کڑی ہوئی یا اللہ پا غلگو کی مشمار کا یا اللہ ناشنا دعائی گوکڑی ہوئی یا اللہ پا غلگو کی مشمار کا نو امیر المومنین عمر بن خطاب اتاوازو کو ما هادا داوی تکم دعا گواری چپا لگو کی مشمار کا أقول يا أمير المؤمنين نغوك كده كنا اللوي وما آمن معه إلا قليل أو إيمان نورا ولد نوح عليه السلام سمى لك كسان أو أمير المؤمنين بلا مورا وقليل من عبادي الشكور اللوي زما بندقانو كدير لك دي زما شكرا لك أمير المؤمنين بلا مورا وقليل ما هم اللوي چې شراکت کی کنه دو کسان او یو بل سره عدل او انصاف کی دا ډیر لږ دی نو وی زکه زدا یم چې یلا په دې لګو کې مشمار کا امیر المؤمنین ته صدق ته دغه نشه دعا دې وختره نظم ته صدا یم ځان په دې لګو کې ورواچوي دې لګو کې څه کار دی نه او دې لګ دي چې الله شکر ادا کړي کته دا غواړي چې له صحت تي روغي او دک شم پاتې شي نو د الله شکر ادا کوه او د الله په بندګۍ کې استعمال کړه
او دعاګانې د الله نه غواړه چې الله زما دا بدن د دې حفاظت وکړي. دا ډېر وخت بعد یو ابتدایي درس و، د دې موقع سره مناسب و چې دا روغ صحت کوي موږ هر څه کولی شو، چې صحت نه وي موږ د الله بندګي هم نشو کولی. معمولي تکلیف وي والله په مانځه کې سړی صحیح ودرېدی نشي، کله به ملا دي درلی شي رکوله نشي تللی، څومره په زړه کې دې ارمانونه وي څومره چې ته وایې چې بس دا سجده مې ولګولی، دا رکو مې وکړه او کولی نشي. تکلیف در باندې راشي ښه په سپیکر کې ته آواز اوري چې امام مونځ کوي په خوږ آواز کې لګیا دی، ته جومات ته بهر ته نشي راوتی. نو دا خاوري کوي د د د د د بدن د الله په بندګۍ کې، لکه څنګه چې خاوري کوي دنیا والا په څه کې، په دنیا کې او په مزدورو کې موته به خاوري کړو د الله په بندګۍ کې. آخره کې یو دا خبره هغه ده چې د درسونو جدول ماکه په زړه طریقه باندې انشاءالله هفتی په ورځ د تفسیر، اتوار په ورځ سوال جواب، او بیا د پیر په ورځ د عمدة الاحکام طهارت مسایل، منګل په ورځ کنه غلط م تاسو نه دی د منګل په ورځ ماته ښکاري دعاګانو، او د بوت په ورځ که زمانه خطا شو بوت په ورځ هلکه رز دکه دی په هغې پسې بیا د مؤمن صفات، او د جمعې په ورځ بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې خبرې په ماکه ترتیب باندې به انشاءالله. او که څوک د دې خیر نه فایده اخیسته غواړي نو دروازه بیا کولاو شو، او کیدی شي د دې نعمت څه نه څه قدر تاسو محسوس کړی که نه څه نه څه، لیکن خو تاسو ماشاءالله پوهی دې ته به ډېر ضرورت نه لري دې مجالسو ته او د قرآن او حدیث بیانو ته، که تاسو به هم پوهی انشاءالله پخپله به هم یې زده کولی شي که تیبه شي، خو بیا هم څه نه څه به ته محسوسه شوي یي، ما ته خو محسوسه شوې وه ډېره، او تاسو ته امید دی چې څه نه څه به ته محسوسه شوي. نو دا یو موقع الله بیا راکړه موږ له، نو دا موقع چې ګډه وډه نه شي، او دا څه لیکل ما نه دي راوړي چې زه به همیشه یم او زه به دا بیانو نه بل عالم او نه بل عالم راوړي دي، دا خو بیماري وه د څه وخته پورې یو ورځ داسې مرتبی شي چې بهیې دنیا کې به زه نه یم، یو بل عالم کیدی شي مړي سبا له ته دا واورې زما به باره کې سبا له ته واورې یېږه پلانې مړ پلانې زه کې جنازه ده خبره ختمه شوه. بیا که ته ډېر دا ووایې چې یاره درس کې وی او ما ته دا تپوس کړی وی او ما ته کتاب ویلی او ما ورته دا ویلی او ما ورته دا ویلی هر څه بدنه تې، نو د دې نعمت قدر وکوي. دا هم یو نعمت دی، دا یو موقع ده، او دا د علم دا مجالس دا ګوره په جنت کې هم نشتي، ځکه په دې پسې چا جړلي وو؟ معاذ بن جبل رضی الله عنه د مرګ په وخت کې پسې جړلي وو، وایي جاړم په هغه بیټکونو او مجلسونو پسې چې د علماو په مخ کې به موږ زنګنان مات کړي وو، علم به مې زده کوه. دا شب په آخره کې د ټولو هغه رونو او خویندو شکریا د زړه د کومې نه ادا کومه چې په دې وخت کې زما تپوس کړی دی، او دعاګانې ډېرو خلکو الحمدلله غوښتلي زموږ دپاره، هر چا له جواب نشو ورکولی نه هر چا شکریا فردن فردن ادا کولی شو، دا ټولو د زړه د کومې نه مننه، او دغه ټولو شکریا ادا کومه چې په دې وخت کې زموږ تپوس کړی او زموږ یاد کړي وو، زموږ دپاره دعاګانې غوښتلي دي رب العالمین، د هغوی له د دې نیکې بدلې ورکي او الله یې د هغوی سره ښه وکړي. انشاءالله سبا نه به د درسونو مکه سلسله وي. الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې، رب العالمین دې زموږ دا بدنونه روغ رمټ ساتي، او الله سبحانه وتعالی دې څومره نعمتونه چې موږ لره کړي دي دا دې الله زموږ نه نه کموي، او الله دې دا نعمتونه موږ ته نور هم زیات کړي، او الله دې موږ له توفیق راکړي چې د هغې شکر ادا کړو، د الله په دین کې استعمال کړو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.